بسم الله الرحمن الرحيم درنو لیدونکو او اوریدونکو سلامونه مینا او درنختر توایما هیلمن یم چې جوړ بوي د تیر لسم ټولګي درس مو تعقیب کړی وی ورپسې د نن ورځې د لسم ټولګي دوهمه برخه نن تدریسو په خپل زه زهید الله زهین یم او د لسم ټولګي د بیولوژي مضمون نن ورځ د غیر عضوي مرکباتو موضوع تدریسو. غیر عضوي مرکبات یا نان ارگانیک کمپاوند یو عضوي مرکبات دي، موږ به تاسو یې پیژنو. تیر درس کې مو یو څه اندازه اشاره کړې وه. هغه مرکبات دي چې په خپل ترکیب کې کاربن، هایدروجن، اکسیجن په کمه اندازه سره سلفر، فاسفورس او نایتروجن ولري. یا که په لنډو کې ویو چې عضوي مرکبات د کاربن او د کاربن د مرکباتو څخه بحث کوي، بل دا ده چې غیر عضوي مرکبات د دې برعکس دي. یعنې په عضوي مرکباتو کې کاربن حتما شرط دی. که کاربن په داسې یو مرکب کې چې کاربن وجود ونه لري، باقي نور عناصر وجود ولري، کوم چې په تخته باندې لیکلی دي، په دې صورت کې دا مرکب به څه ډول وي؟ غیر عضوي مرکب به وي. غیر عضوي مرکبات هغه مرکبات دي کوم چې په خپل ترکیب کې کاربن او د کاربن مرکبات ونه لري. اوس راځو دې ته چې اوبه یو غیر عضوي مرکب دی. هایدرو اکساید وینئ چې د هایدروجن او د اکسیجن د تعامل په نتیجه کې اوبه چې لاسته راغلي دي، دا یو غیر عضوي مرکب دی، ځکه چې په خپل ترکیب کې کاربن نه لري خو هایدروجن او اکسیجن لري. موږ ویلي که نه چې د عضوي مرکب لپاره شرط کاربن دی، کاربن باید وي. نو په همدې اساس باندې موږ د غیر عضوي مرکباتو له جملې څخه نن په اوبو او نور مینرالونو باندې خبرې کوم. اوبه د غیر عضوي مرکباتو له جملې څخه ده. زموږ او ستاسو د بدن جوړښت د 15% نه نیولې تر 95% پورې له اوبو څخه شوی دی. یعنې یو غټ رول اوبو چې زموږ او ستاسو په بدن کې ولاره هغه په جوړښت کې ده. همدا اوبه دي چې د حجراتو په ترکیب کې موجود دي. دا اوبه په بدن کې په دوو بڼو سره موجود دي. اوبه په دوو بڼو سره، یو ته تړلی اوبه ویل کېږي، بل ډول اوبه ته آزادې یا خلاصې اوبه ویل کېږي. یعنی حجره کې په دوو بڼو سره اوبه قرار لري. دا یوه حجره ده، فرض کوو په دې حجراتو کې هغه اوبه چې د حجرې له یوې برخې څخه بلې برخې ته په آزادانه ډول سره تګ راتګ کولی شي، دا ډول اوبو ته آزادې اوبه وایي. یا په بلې برخې سره، آزادې اوبه هغه اوبه دي چې د حجرې په میتابولیزم کې برخه اخلي. دویم ډول یا دویم بڼه دی اوبو چې په حجراتو کې شتون لري، دا ده تړلی اوبه، عبارت له هغو اوبو څخه دي چې د حجرې د ارګانیلونو په ترکیب کې وجود لري. ارګانیل څه ته ویل کېږي؟ یو ارګان دی. موږ تاسو پوهیږو چې د غړي په معنی، لاس، پښه، سترګه، یو ارګانیزم دی. مثلا انسان، حیوان، نبات او بل خلنور، دا ارګانیزمونه د ژوندۍ موجودات دي. یو ارګانیل دی،
ارگانیل دی خجری دی غری پا مانا سراده دلتا که هستا ده که اندوپلازم رتیکولم ده که گلجی باری ده که وکیول ده که کلوروپلاست ده که میتوکاندریا ده او که نور ارگانیلونه ده هاگه اوبا چی دی خجری دی ارگانیلونو پا ترکیب که موجوده ده دی ترکیب او جوڑخ ده منست را وڑای ده ده اوبا تردی اوبا ده دا اوبا هغه وخت ځای کیږي کله چې په سایتوپلازم کې د اوبو کمښت احساس شي خو په هر صورت باندې آزاد تړلې اوبه بیا هم د آزاد اوبو په واسطه باندې پوره کیږي کله چې ارګانلو په ترکیب کې اوبو ته اړتیا پیدا شي نو له سایتوپلازم څخه چې په سایتوپلازم کې آزادې اوبه په تیت او پراک شکل سره خورې واري وی هغه راخلی او بلخیر تړلی اوبه د هغې په واسطه باندې پوره کیږي د تړلې کلمه یې ځکه استعمال کړې ده چې دا دلته په بند ډول تړلي ډول سره د حجرې په ارګانلو کې جوړښت کې شتون لري نو اوبه په حجره کې په دوو بڼو سره وجود لري د اوبو بل ارزښت اهمیت په بدن کې څه شی ده بل ارزښت دا ده که مونږ یوه حجره ولرو دا حجره حیاتي فعالیتونه سرته رسوي او دا حیاتي فعالیتونه د انرژۍ له برکته سرته رسوي دا انرژي به حجره له کوم ځای څخه کوي حجره به یې له محیط نه غذایي مواد اخلي او بالاخره په بدن کې او په خپل جوړښت کې به د میتابولیزم د اعمال په واسطه باندې تیری انرژي تولیدوي او حیاتي فعالیتونه به سرته رسوي حجره تر هغې وخته پورې له خپل محیط نه یو څه نشي اخیستلی تر هغې وخته پورې د خپل داخل نه اضافي مواد نشي خارجولی تر څو چې دغه په اوبو کې منحل نه وي هغه څه چې اخلي باید په اوبو کې منحل وي هغه څه چې خارجوي باید په اوبو کې منحل وي او په نتیجه کې دا ظرفیت پیدا کوي چې دا بهر شي اضافي او بیکاره مواد او ګټور مواد چې حجره د حیاتي فعالیتونو لپاره ترې انرژي تولیدوي هغه راواخلي د دې وړتیا به هغه وخت پیدا کیږي نو که چېرته اوبه وجود ونه لري حجره نه څه اخیستلی شي او نه څه دفه کولی شي په نتیجه کې حجره له مرګ سره مخامخ کیږي بل اهمیت د حجرې اوبو دا ده چې مونږ زمونږ د بدن د تودوخې درجه د محیط د تودوخې درجې په توفیر او تغییر سره بدلون نه مومي علت هم دا ده چې د بدن جوړښت مو په زیاته پیمانه سره له اوبو څخه شوی ده اوبو د جوش نقطه لوړه ده کله چې د محیط د تودوخې درجه تغییر مومي یا لوړیږي نو په نتیجه کې زموږ او ستاسو د بدن د تودوخې درجه په ناڅاپي ډول سره تغییر نه مومي ځکه چې اوبه په ترکیب کې موجود دي او که چیرته داسې وای چې زموږ او ستاسو په بدن کې د اوبو کچه پیمانه لوړه نه وای د محیط تودوخې درجه لوړیدای زموږ او ستاسو د بدن تودوخې درجه به هم لوړیدای او په نتیجه کې په د نسپی ډول سره چې زموږ او ستاسو د بدن تودوخې درجه لوړیدای په نتیجه کې به کیمیاوي تعاملات چې په بدن کې سرته رسیږي دا به خراب شوی وای که دې حالت ته دوام پیدا کړی وای دوام یې پیدا کړی وای ان د مرګ سره هم موږ مخامخ کولی شي ځکه همدا کیمیاوي تعاملات چې په واسطه باندې د حیاتي فعالیتونو لپاره انرژي تولیدیږي او حیاتي فعالیتونه سرته رسیږي په همدې اساس باندې دا د اوبو یو بل ارزښت دی چې زموږ او ستاسو په بدن کې لري راځو مینرالونو ته مینرال مینرالونه هغه غیر عضوي مواد دي چې په بدن کې د حیاتي فعالیتونو لپاره ورته زیاته اړتیا لیدل کیږي د دې لپاره چې زموږ وخت نه وي ضایع شوی
نو مونږ د منرالونه دلته په تخته باندې لوړاندې دغه جدول ولیکو. خو مخکې له دې چې دې جدول ته مراجعه وشي، لومړی دا خبره کوو، د منرالونه د اړتیا په اساس باندې، د ضرورت په اساس باندې په بدن کې په دوه ډوله دي. یو ته یې ډېر مصرفي منرالونه ویل کېږي، هغه چې په بدن کې ورته د مصرف لپاره زیات ضرورت وي، زیات مصرف یې عناصر نومیږي. دا منرالونه عبارت دي له کلسیم څخه، له سودیم څخه. دا هغه منرالونه دي چې په بدن کې ورته زیات اړتیا لیدل کېږي، یا اوسپنه هم د زیات مصرفو عناصرو یا منرالونو له جملې څخه ده. یوه ډله منرالونه داسې منرالونه دي، وبخی دغه یو خبره کوم چې زیات مصرف منرالونه هغه منرالونه چې بدن کې ورته زیات اړتیا لیدل کېږي، په ورځ کې ورته د 100 ملي ګرامو څخه زیات اړتیا لیدل کېږي. دا خبره باید واضح شي، د 100 ملي ګرامو څخه په ورځ کې ورته زیات اړتیا لیدل کېږي چې موږ باید واخلو چې د بدن د حیاتي فعالیتونه په نورمال ډول سره اجرا شي. دویمه ډله هغه منرالونه دي چې کم مصرفي یا لږ مصرفي منرالونه دي. دا هغه منرالونه دي چې بدن ورته په ورځ کې د 100 ملي ګرام څخه کمه اړتیا ویني یا کمه اړتیا ورته لیدل کېږي. دا منرالونه لکه آیودین او پلورین، دا دوه هغه منرالونه نور ډېرې بېلګې دي. دوه د بېلګې په توګه ما تاسو ته وښودل چې دا هغه منرالونه دي چې بدن کې ورته د 100 ملي ګرام څخه په کمه اندازه سره اړتیا لیدل کېږي. نو ځکه د کم مصرفو یا د لږ مصرفو منرالونو په نامه سره یادېږي. د کلسیم دندې لنډې لنډې لیکم. د کلسیم دندې، کلسیم د غاښونو په کلکوالي کې رول لري. کلسیم د هډوکو په کلکوالي کې رول لري. کلسیم د عضلاتو د انقباض او انبساط کې هم رول لري. انبساط عضلاتو په انقباض او انبساط کې هم رول لري. همدا کلسیم دی چې د وینې په پړنګ کېدو کې، پړنګ څه معنی لري؟ کلکېدو کې رول لري. او همداسې د عصبي پیغامونو په انتقال کې هم رول لري. دا پنځه مهمې دندې کلسیم سرته رسوي. همدا غاښونه دي چې کلکوالی د کلسیم لپاره کته دی، همدا هډوکي دي چې کلکوالی د کلسیم لپاره کته دی، همدا عضلاتو انقباض او انبساط دی. د اوس زه خبرې کوم، د اوس زما د خنجرې عضلات یو پر بل باندې ښویږي او د ښویېدو په نتیجه کې صوت یا آواز تولیدیږي، او د صوت آواز د تولیدو په نتیجه کې د خولې په واسطه باندې د دغې صوت لپاره مفهوم لرونکي کلمات جوړیږي، او بالاخره موږ او تاسو د افهام او تفهیم وسیله ګرځي. که چیرته د کلسیم کموالی منځته راشي، نو په خپله د خنجرې عضلات یو پر بل باندې نشي ښویېدلی یا آواز نشي تولیدیدلی. په نتیجه کې د خنجرې عضلات داسې شکل لري، هغه به یو له بل سره نږدې کېږي، او د تنفسي مجرا یا تنفسي لار به بندیږي. موږ او تاسو به له مرګ سره مخامخ کېږو. همدا د وینې پړنګ کېدل، کله چې د محیط کې د مختلفو صدمو او ضربو په واسطه باندې موږ او تاسو د بدن یوه برخه غوڅیږي، نو کله چې د وینه جریان پیدا کوي او د لږ وخت وروسته سمدلاسه وینه پړنګ شي، دلیل هم دا دی چې دلته د کلسیم رول دی د وینې په خټه کېدو یا پن کېدو یا کلکېدو کې. همدا عصبي پیغامونو انتقال دا هم د کلسیم له برکته ده. دې جدول ته مراجعه کوو، خلاصې وایم. کلسیم کومو سرچینو کې په څه کې موجود وي؟ لیکلې مې دي، شیدې دي چې که زیات استعمال شي په هغې کې کلسیم موجود لري، زموږ او ستاسو د بدن د اړتیا وړ کلسیم پوره کېږي. پنیر ده،
حبوبات دي پدی کی زیات کلسیم پیدا کیږي دندې مو وړاندې ویلې تیریګو د کموالی عوامل یې زموږ بدن وده به ورو شي او هم به هغه دندې او مسؤلیتونه چې د کلسیم په بدن کې دي هغه به هم څړول شي هغه باندې به هم تاثیر وغورځي موږ خونه په اسانۍ سره رژېږي زموږ هډوکي په اسانۍ سره د ماتېدو قابلیت پیدا کوي په اسانۍ سره به ماتېږي یا ډډېږي د پوک یا رشتیزم له لارې منځته راځي پاسپورس یو منرال دی شیدې پنیر غوښه او غلې دانې دا هغه څه دي چې په دې کې په زیات اندازه باندې پاسپورس وجود لري بدن کې موږ وینو چې دنده یې د وینې په تنظیم کې ده او هم دا ډول د هډوکو او غاښونو په جوړښت کې ده نه یوازې د کلسیم دنده د غاښونو او د هډوکو کلکوالی بلکې پاسپورس هم په دې کې رول لري کټ مټ هغه عوامل چې د ودې ورکېدل دي او د هډوکو زیات یا د غاښونو زیات هغه به هم په دې د کموالي په نتیجه کې منځته راځي سودیم هم یو منرال ده په مالګه او پنیر کې په زیات اندازه باندې پیدا کیږي او په بدن کې د اوبو په تنظیم کې برخه اخلي دا میخانیکیتونه ډېر غټ دي ستاسو له سویې لوړ دي که نه دا میخانیکیت باندې وخت هم زیات نیول کیږي نو د بدن د اوبو په تنظیم کې څه ډول ونډه اخلي سودیم همدا ډول د عصبي پیغامونو په جوړښت کې څه ډول ونډه اخلي نو بالاخره دا میخانیکیتونه لږ څه ستاسو سویې نه هم لوړ دي او بل دا ده چې وخت هم زیات نیول کیږي د اشتها کموالی به منځته راشي که چېرته سودیم کمی کړي اوسپنه ده چې په غوښه هګۍ سابه غلې دانې دا هغه مواد دي هغه خوراکي توکي دي چې په دې کې په زیات اندازه باندې اوسپنه موجوده وي پوهیږئ چې د اوسپنې شتون په بدن کې ډېر اهمیت لري د وینې سره کرویات دا په خپل ترکیب کې اوسپنه لري همدا اوسپنه ده چې هلته په سږو کې د اکسیجن سره تعامل کوي په نتیجه کې دا اکسیجن له ځان سره اخلي او د بدن ټولو حجراتو او عنصرو ته د سرو کرویاتو یا د سرو حجراتو په وسیله باندې د وینې رسیږي او هلته د حجراتو په داخل کې بیا د اکسیجن په موجودیت کې غذایي مواد تجزیه کیږي او بالاخره انرژي تولیدیږي او انرژي د حیاتي فعالیتونو د منځته راوړلو سبب کیږي نو ډیره مهمه دنده لري همدا قسم رازو د وینې کمیدل کله هم چې د اوسپنې کموالی منځته راشي طبیعي خبره ده چې هلته به د سرو کرویاتو په جوړښت کې چې اوسپنه شتون لري هغه به نه وي کله چې هغه نه وي نو وینې کرویات چې دي هغه خپله دندې مسؤلیتونه هم سرته نشي رسولی او په عین وخت کې د وینې کموالی یا انیمیا ناروغي منځته راځي آیودین هم یو منرال دی لکه مخکې مې چې ویلی داسې یو منرال دی چې د کم مصرفو منرالونو له جملې څخه دی په بدن کې اړتیا له سل میلی ګرام څخه په ورځ کې کمه ده معمولا سمندري خوراکونه هغه کبان دي هغه کنو دي په دې خوراکونو کې دا آیودین په زیات اندازه باندې پیدا کیږي او دا آیودین دلته یوه غوده ده د مرۍ په برخه کې اچ ته ورته غوده ده اچ د اچ په شکل سره غوده ده دا غوده دوه ډوله هورمونونه تولیدوي اچ ته ورته غوده چې د غاړې په برخه کې موقعیت لري څه نومېږي تایروید نومېږي تایروید لري د دې غدې تولید او ترشح دوه ډوله هورمونونه دي یو ته ټي درې هورمون ویل کیږي بشپړ نوم یې څه دی ترای آیوډو تایرونین دا هورمون تولیدوي دویم ټي څلور هورمون دی چې د تایروکسین کلمه هم ورته کارول کېږي دا دوه هورمونونه د څه شي په وسیله باندې تولیدېږي د تایروید غدې په بدن
پواسطه باندې اوس د تیدریتا د تیدری کلمه زکه استعمالیږي چې د دې هورمون په ترکیب کې ترای ایوډو دا معنی چې درې اتومه ایوډین وجود لري ٹی پور یا ٹی چلور تا دی ٹی چلور کلمہ زکی استعمالی کی چی دی تایروکسین پا ہرمون کی چلور آتوم آیوڈین وجود لری او کچیر تا دی آیوڈین کموال اماس تراشی نو دی ٹی درائی او ٹی چلور ہرمون نبا تولید نشی کلا چی دان نتولی دیگی ایچ تور تا ودا چی پا حاکت کی تایروید دا آغا زیاد فعالیت کیوی دی دیل پارا چی ٹی درائی او ٹی چلور ہرمون تولید کی د وینې جریان ته خوشی کې او د وینې جریان په واسطه باندې د بدن په ټولو برخو کې د میتابولیزم اعمال کنټرول شي نو د زیات فعالیت په نتیجه کې دا غوډا غواړي چې درې او ټیسل ورته ولید کې خو ولې نشي کولای ځکه هلته د آیوډین کمښت منځته راغلی د کمښت په نتیجه کې هورمونونه نشي جوړېدلی چې تولید یې کړي نو بالاخره دا غوډا پړسیږي د زیات فعالیت په نتیجه کې دغه وخت کې ځینې وختونه زموږ د ټولنې ځینې وګړو دغه ځایونه داسې پړسېدلې وي علت دا وي چې د تایروید غدې د زیات فعالیت په نتیجه کې دغه پړسوب کړی وي او په نتیجه کې دغې ناروغۍ ته جاغور یا ګایټر ناروغي ویل کیږي نو لازمه دا ده چې موږ باید د آیوډین لرونکو خوړو څخه استفاده وکړو تر څو مو په بدن کې د غازلاتو او انساجو د خپل سری ودې څخه زنو وژغورل شي او په نورمال ډول سره د ټی درې او ټی څلور هم تولید شي نو دا و د منرالونو درسم نو د دې لپاره چې راتلونکي درس کې بیا موږ په یوه بله موضوع باندې وغږیږو بله موضوع غذوي مرکبات دي چې په کې کاندونه شخمیات پروټینونه دي نو هغه به موضوعګانې چې دي هغه لږ اوږدې دي د نن ورځ په درس په همدې ځای باندې بس کوو تر بیا به چې بیا هم ستاسو خدمت ته راځم تر هغې مو الحمد شه ښه وختونه ولرئ